نن ورځ چې د عزیزانو پر ټوله دنیا باندې د بابا په توګه منزل کیږي، د پلار په توګه منزل کیږي. زه غواړم چې د خپل بابا یا ستا بابا یا د هر چا چې بابا دی د هغه څه نه څه خبره چې د هغه درته وکم. مدارج النبوه والا مولانا عبدالحق محدث دهلوي صاحب یو حدیث نقل کړی دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د قیامت په ورځ به یو ځوان د الله په دربار کې پیش شي. دغه ځوان چې کله د الله په دربار کې پیش سلو د عمل نامه وتلل سوله، نو به د په عمل نامه کې یو خبره داسې پرته چې د بابا ته جواب ورکړی دی. ستا څه کار دی؟ ته څوک یې؟ زه پوهېږم کار مې پوهېږي، تا ته زه نه یم مجبوره، ته چا زما مشر کړلې، زه ګر سره تا منم نه. د الله رسول فرمایي داسې یوه خبره د یو ځوان د جهنم سبب جوړ سي. الله رب العزت فیصله وکړي دا سړی جهنم لره واستوي. و چې جهنم لره دی ولاړی، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي دغه ځوان به خپل پلارم په جهنم کې وویني. پلار به دا ځوان دا به خپل پلارم په جهنم کې وویني. نو بیا دغه ځوان د ملائکو سره ټالی کیچته یو ورما بیرته الله لره بوزي. او یا فیصله وسوله نسی کېدلی، یا خامخا به ما الله لره بیا یاست. خو خیر الله رب العزت په ټولو خبرو خبر دی، ټولې ویني. دی به بیرته راوغواړي، ورته ووایي خیر وی الله تا خو زه د بابا په خاطر جهنم له واستولم. هغه وایي و څه وایې؟ وی الله زه چې جهنم لره ورغلم زما بابا هم په جهنم کې دی. او ستا بابا به په خپلو ګناهو جهنم لره تللی دی. اوس ته څه ویل غواړې؟ دا ځوان به الله ته ووایي چې یا الله زما سره دا یو احسان وکړه، یو خیر را سره وکړه، ښه را سره وکړه، زما د بابا عذاب پر ما کښېږده، زما بابا د جهنم سره خلاص کړه. زه خو هغه روان یم جهنم لره، زما د پلار عذاب سزا و ما ته راکړه او زما بابا د جهنم څخه چې دی هغه راوباسه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د دې ځوان دا خبره و الله ته دومره خوند ورکي چې الله و دې ځوان ته وایي ورسه جهنم لره خپل بابا پیدا کا، تر لاس یې ونه ستم د جهنم راووځه، بابا هم د جهنم راوباسه. یعنی ګوره په آخرت کې خدا خبر نه ده چې زه یو نیک کار وکم الله به ماته ثوابونه او اجرونه راکوي. دا دنیا چې کومه ده دا د کرلو ځای دی، آخرت چې دی هغه د ریبلو ځای دی. لیکن دا واحد خبره ده چې الله رب العزت یو ځوان په دې وجه بخشي چې دی و الله ته ژاړي چې یا الله زما د بابا عذاب پر ما باندې کښېږده. دا نسی کېدلی په دنیا کې چې یو سړی راولاړ سلو آخرت لره ولاړی، په آخرت کې شو بد وکړو پر هغه الله جنت و جهنم ورکوي. دا نه ده خبره. شو بد به پر دنیا کې، جنت و جهنم چې دی هغه پر آخرت باندې ملاویږي. لیکن دلته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو زوی چې بابا یې ناراضه کړی دی، بیا الله رب العزت دا زوی جهنم لره د بابا د وجې واستوي او دی چې ورغلی بابا وویني و الله ته وژاړي چې یا الله زما د بابا سزا و ما ته راکړه. الله رب العزت ته دا خبره دومره خوند ورکي چې الله رب العزت ودته وایي تم د جهنم راووځه، دا ستا بابا هم د جهنم راوباسه. دا څونه لوی لوی مجلسونه دي عزیزانو، دا څونه عجبه خبره ده. د بابا په یوه خبره جهنم لره ولاړی چې جواب یې ورکړی و، او پر یوه خبره چې د په زړه کې اراده وکړه پر هغه بیا الله رب العزت دی هم د جهنم خلاص کوي او د بابا هم د جهنم څخه خلاص کوي. دا ډېر غټه خبره ده. دا چې څوک مور پلار نه لري د هغو څه پوښتنه وکړي. که تاسو د قدر پوښتنه کوئ، که تاسو د قدر پوښتنه کوئ، د کونډې څه د خاوند پوښتنه وکړه. یو سړی د کوروالا یې مړه سوې ده، د ښځې پوښتنه ځینې وکړه. د وروره څه د ورور پوښتنه وکړه چې هغه نسته. صحیح سلو د هغه چا څه چې بابا او ادې نه لري هغو څه پوښتنه وکړه چې بابا او ادې کم حیثیت کم مقام چې دی هغه لري. صحیح سلو او موږ په دې خبرو پوهېږو نه چې کله مې سترګې پټې سولې، کله مړه سو، کله دا کندې ته ولوېدو، کله په قبر ننوتو، اوس مې په تورو سپین باندې سر خلاص و. بس اوس نو موږ ته ارمانونه درېږي او وای کشکې زما بابا ژوندی وای، کشکې زما ادې ژوندی وای، کشکې زما مطلب پلانی پلانی. نه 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 نه، چې ژوندي و تا چیش کړي دي، چې ژوندي و
تا چش کړي دي نن ارمانونه کوي دا ارمانونه دروغ دي. دا جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنهما و یو سړی را لید پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دربار لره. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویل چې یا رسول الله زما بابا زما روپۍ زما مال ټول ما واخسته. زما بابا زما روپۍ او مال ټول ما واخسته. پیغمبر علیه السلام ورته ویل نو دا خو یک طرفه خبره ده ته دا شو که ورسه بابا دې راوله بیا به د بابا سره مجلس وکم چې څنګه خبره ده ولې مال در څخه اخیستی دي په چیشه در څخه اخیستی دي. دی ولاړی چې ولاړی په دا مابینځ کې جبرئیل امین علیه الصلاۃ والسلام راغی. چې راغی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویلې چې الله پر تا سلام وایي. فرمایي وای چې کله دغه الک خپل پلار راولي ته صرف د دې پلار سیدا پښتنه وکړه چې ته پر لارې را روان یې ستا په زړه کې کمی خبرې در وګرځېدې او کمی خبرې تا په زړه کې سره جوړې کړې یا تا وکړلې. خیر ځوان رالی بابا یې رالی چې رالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره کښېنستی. زوی ورته وایي و یا رسول الله زما بابا دا دی چې زما روپۍ راسه اخیستې دي. اوس بابا خبره شروع کوي. پیغمبر علیه السلام ورته وایي ته یې واره ودرېږه دا ته چې پر لارې را روان وې ستا په زړه کې کمې خبرې در وګرځېدې یا تا جوړې کړلې یا تا ته مطلب په فکر کې در وګرځېدې هغه خبرې ما ته راوښیه. دا یا رسول الله زما زوی زما سره پلانۍ کار کوي. د الله رسول وایي نه تا خبرې پرېږده تا په زړه کې کمې خبرې سره جوړې کړې چې ته ما لره راتلې. دی ورته وایي یا رسول الله نو ته زما په زړه څه خبر یې. زما وار پر وار پر تا باندې یقین زیاتېږي. وار په وار مې ستا پر نبوت باندې یقین زیاتېږي. یا رسول الله ته زما په خبرو څه خبرې یو الله په خبر دی چې ما په زړه کې کمې خبرې راګرځېدلې دي. د الله رسول ورته وایي نه ته ما ته هغه خبرې یو واره وکړم. دا سړی ورته وایي و یا رسول الله دغه زما زوی چې کم دی چې کله پیدا سلو خو نو زما بچی دی ولی یا رسول الله داسې وخت رالی چې د به ما په خپل محنت په خپل مشقت په خپل مټ ما ګټلې د تر ځوانۍ پورې ما دی مړوي ما دی خوروي ما دی پټوي. یوه ذره ما پر زوی باندې تکلیف مشقت چې دی هغه نه راوستي. حتی دا شم راغلی ده چې د به د ورځې دوه واره خوراک کوي ما یو واره هم نه کوي. ما به دا ویلی چې یاره زما زوی وږی پاتېږي پروا نه لري دی وخوري ول د به د ورځې دوه واره خوراک کوي زه به ګرده ورځ وږی ګرځېدم. دا یوه خبره. دویمه خبره دا ده چې یا رسول الله کله چې به دی ناجوړه سو د شپې نو ټول شپه به زه د غم د تکلیف د بیماری د وجې ویښ پروت ولم. پر اړخ به اوښتم ما لره خوب نه راتلی چې زما کوچنی بچی دی بیمار دی ناجوړه دی پر د خوارۍ تېرېږي ما لره به څنګه خوب راځي. ښه پیغمبر علیه السلام ورته نور ولی یا رسول الله نن ضمانت دار راله چې دی له ما لیرې سو زه له ده لیرې سولمه دی له ما لیرې سو زه له ده لیرې سولمه. اوس دی ما نه پیژنې زه دی نه پیژنمه. ما ته هغه خبرې ډېر افسوس چې دی هغه ودرې تر سترګې اوښکې بهېدلې. بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ویلې نور ولی یا رسول الله زه نن پر دې خبره بیریږم چې الله رب العزت به دی تباه و برباد کړي چې زما خبره نه مني زما پر خبره غوږ نه نیسي زما سره مشوره نه کوي زما په مشوره باندې عمل نه کوي. والنور والبله خبره دا ده چې یا رسول الله زه اوس سپینږیری شوم زما دا کوچنی ما په ډېر ناز لویوي حتی چې ما به دا ارمانونه درلود زما به زوی دا به لوی سي دا به ځوان سي دا به په ژر رسي زه به کوزده ور وکړمه زه به واده ور وکړمه زما د لاس به لکړی زما به خدمت کوي شپه او ورځ. نن یا رسول الله دی و ما ته وایي چې ته زما په پیسو څه کار لرې تا څه کار دی چې زما روپۍ لره لاس وروړې. نن دغه ورځ راله ده به د ورځې دوه واره خوراک کوي ما یو واره نه کوي. د د ناجوړۍ د وجې به زه ټوله شپه چې دی هغه ویښ پروت وم یا الله زما بچی چې دی هغه بیمار دی نن دغه ورځ راورسېدله. او بله خبره دا ده یا رسول الله نن دی زما سره په دومره بد اخلاقي پیښیږي په دومره سختي له ما سره پیښیږي لکه چې پر دې سختي و بد اخلاقي الله وده ته ثوابونه ورکوي. بد اخلاقي خو ګناه ده
او دغه سختی خو ګناه ده د زما سره دومره سختی کوي دومره بد اخلاقی کوي لکه چې دته الله پر دې ثواب ورکوي جنت ورکوي حالانکه پر دې د جهنم ملاویږي دی په دومره دلاوري په دومره خوشحالي باندې زما سره سختی وو او بد اخلاقی چې د هغه کوي او بل خبره داده یا رسول الله کاش کی زما د پلارتوبې کم سے کم دومره لیاز کړی وای زما د پلارتوبې دومره لیاز کړی وای لکه یو همسایه چې د بل همسایه ده کوي کاش کی د زما زوی صرف زما دومره قدر کړی وای لکه یو همسایه چې د بل کوي زه نور د دسه یو شی نه غواړم او یا رسول الله د زما په مخالفت کې داسې جنگیږي داسې دلایل وایي داسې خبرې کوي داسې ژبه چلوي لکه یو سړی چې وکیل ونسي بیا ورته وایي دا زما مقدمه چې د هغه ته مطلب راوګټه بیا دی څنګه ګایږي دا وکیل چې دغه خپل مطلب دعوت چې د دوی وزې وګټمه داسې د زما زوی چې دی هغه زما سره ګډیږي داسې جوابونه راکوي داسې مطلب زما سره دلایل وای چې زګر سره ورته حیران یم پیغمبر علی صلوات و سلام تر سترګو وښ کې به دې به دغه لک تر دې ګروان ونیوي به ورته ویلې ول انت ومالک لابيك تخد مال خبره کوي تل د خپل پلار ته چې ستا پلار وتا ته هر څه وایي تا ته اختیار نشته چې ته په هغه کې راولاړ سي بیا د خپل ځان خبرې کوي صحیح سلو یعنی هغه علما فرمایي وای پلار دی وزوی ته دا نه وای چې زوی ورسه د پلانې کار وکړه نه دی ورته وای دی ورته وای زوی کستا خوښ د پلانې کار وکړه ولې ک پلار ورته چې ورسه زوی د پلانې کار وکړه د نه وکي دا ګناه کبیره ده دا د هلاکت سبب دی دا د جهنم سبب دی دا د الله د ناراضګۍ سبب دی دا د ایمان د تلو سبب دی نو ته ولې زوی ته دا رقم وای چې ورسه زوی د پلانې کار وکړه څه معلومه د ستا زوی بیا نه کوي الله به جهنم لره بوزي الله به جن ناراض سي الله به ایمان جن واخلي الله به هلاک او تباہ کی نو لہذا وزوی ته بدا وای چې زوی کستا خوشی د پلانې کار وکړه بیا به چی شوسی بیا به دغه خبره چې د اغه لیری سي کدا هغه کار نه وکړي نو ګناه کبیره بنئ بیا اندا څونه درنې خبرې دي او نن ورسه نن هر سړی د خپل اولاد سره ګلمن دي هر سړی د اولاد سره ګلمن دي د یار پلار نه جوړي په هسپتال کې د شپې ور سره کوي و یار ته تولار سره کور ته بيدسه او چې خپل پلار نه جوړي د په خبروم نه دی د ورونه سره حسابونه کوي نن ستا وار دي نن دا بل وار دي نن ما وار تیر کړی سبا ستا وار دي دا خبره دغه سیده کنه ده یعنی دا یقیني خبره ده د الله رسول فرمایي تر هغه ساعت قیامت ناراضي چې ترڅو بچان و بابا ته جواب ورنکي ترڅو بچان و بابا ته جواب ورنکي حالانکه د الله رسول فرمایي د بابا رضا چې د بابا راضي سو د الله راضي سو چې بابا ناراض سو د الله ناراض سو الله عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما واده کړی او کور والا ګوره چې څه مسله وا حضرت عمر فاروق ورته ول ته د خپل کور والا طلاقې دول ولې طلاق کم پر چیشه طلاق کم طلاق کا عبد الله ابن عمر علی پیغمبر علی السلام لره چې یا رسول الله ما بابا ما ته دا وایي چې دا کور والا طلاق ابو داود شریف حدیث ز څه چم وکم الله رسول ته فرمایل د پلار په قول وک پلار څه درته وایي هغه وک قسم نن دا خبره نه ده چې پلار را ولاړ سي نه حق وزوي ته وای ته به خپل لور چې دغه طلاق خپل کور والا چې دغه طلاقې حق نور باندې لري صحیح سلو حق نور باندې لري لیکن په دې ځکه حضرت عمر فاروق چې دی هغه خبره په کې لیدلې و چې هغه د طلاق وړ خبره وکړي حضرت عمر فاروق ظلم کوي نن چې زموږ کوم خسرګنۍ دا هغه ظلم کوي هغه ناجایز کوي هغه بد کوي مړونه بد کوي خواړچانی بد کوي نژند بد کوي لیکن تر ټولو مهمه خبره ده د عزیزانو چې څه الله فرمایي پاغه کزما اوستا بقا ده پاغه کزما اوستا نجات دي چې څه الله رسول فرمایي پاغه کزما اوستا د پاره بقا او نجات دي دغه په اخو اته یو شی نسته د چا چې پلرونه ژوند دي الله دې ډیر عمرونه ورکي د چا چې پلرونه بیماران دي الله دې شفای کامله ور نصیب کړي خاص کر بابا وادي دواړه راواخله زما خپل بابا بیمار دی په کراچي کې ډیر بیمار دی الله دې صحت کامله ور نصیب کړي الله دې از جابر رضی الله تعالی په خاطر د په وسیله الله د په برکت الله رب العزت شفای کامله ور نصیب کړي او چې د چا باباګان مړ دي
د چا پلرونه مړه دي الله رب العزت دې هغه جنتونه ورکړي چې څومره د الله په قدرت کې دي. د کم بابا چې اولاد ناصالح دي الله دې اولاد ورصالح کړي. د کم چا چې د پلار سره اختلاف دي الله دې د اختلاف ته مابین ځواب باسي. کنه روایتو کې راځي حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د هر ګناه سزا دا په آخرت کې ملاويږي لیکن واحد ګناه د بابا او د ادي نه فرمانی ده د په دنیا کې الله شروع کوي. د دې سزا په دنیا کې الله شروع کوي. صحیح سلو ډیر خیال وکي پروا نه لري د پلار خبره د درنه هم یي وزن دي هم یي ترخه دي هم یي زورور دي هم یي خو د ایمان خیال بساتي چې ما ایمان د څخه ولار نشي. ساتکای به بابا په خرشمي ساتکای به بابا په قهري بیا بس بیا بل وخت بیا بالکل خوشاله ورسره په شويه مچکه پر لاسه مچکه خدمت یې وکا چې ضرورت یې هغه ولر راوړه. یاره د بابا پر اولاد بده پیرزو ده جهنم پیرزو دی نو تا به یو غلط کار کړی چې بابا شراوي کوي بدعاوي کوي بیرته ورسه په دابل اوس بابا ته چې بابا تا پر ماته شراوي کړی دی ولا ماته دعا وکي پر لاسه مچکه وای چې یا الله ما چې کوم شرا کړی دی یا الله هغه په دعا سره بدل کړي. الله رسول به فرمایلی ولی الله چې ما کوم بدعا کړی د زما امت ته یا الله هغه بدعا په دعا سره بدل کړي. صحیح سلو الله رب العزت د ټولو مور پلار احسان دی الله ور سره وکړي د ټولو مسلمانانو چې کم اولاد ناصالح دي الله دې هدایت ورته وکړي او کم په مابینس کې اختلاف دي اختلافونه دي الله لري کې او کم څوک بے قدری کوي الله دې بے قدری وساتي او څوک نا قدری کوي الله رب العزت دا نا قدری د دې سواخلي الله رب العزت بے قدری نه ور نصیب کوي. الله دې هر چاته د خپل بابا او د ادي قدر چې دی هغه ور نصیب کې د بابا او د ادي قدر چې دی هغه انسان جنت لره بیاي. دا د طبراني او حدیث ما وتی ته وایي عزیزان دا خبره ختم شوه.